نن د قزاقستان جمهوریت د لومړي وزیر مرستیال ښاغلی سریک ژومانګرین د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر مولوي عمر خان متقی صاحب سره وکتل چې په دې ناسته کې د افغانستان او قزاقستان پر دوه اړخیزو سیاسي او اقتصادي اړیکو، دوه اړخیزې سوداګرۍ او په افغانستان کې د قزاقستان د پانګونې په اړه هر اړخیزې خبرې وشوې. په سر کې د بهرنیو چارو وزیر قزاقستاني پلاوی ته له هرکلي وروسته وویل چې د دواړو هیوادونو ترمنځ اقتصادي، تجارتي او ترانزیټي همکاري مخ پر پراخېدو دي. متقی صاحب وویل افغانستان لیواله دی چې له قزاقستان سره تجارتي راکړه ورکړه پراخه کړي. همداراز د بهرنیو چارو وزیر په افغانستان کې د قزاقستان له سوداګریز رول څخه خوشي څرګنده کړه او هیله یې وکړه چې افغانستان کې د کانونو، ریل پټلۍ او برښنایي حکومتولۍ په برخو کې پانګونه وکړي. متقی صاحب همداراز یادونه وکړه چې قزاقستان کې د افغانستان د ډیپلوماتیک ماموریت کچه لوړه شي. د بهرنیو چارو وزیر وویل چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو له پراختیا سره په کار ده چې د کابل له واستانې ترمنځ مستقیمې الوتنې پیل شي. د قزاقستان د لومړي وزیر مرستیال په خپلوار افغانستان سره د خپل هیواد اړیکې مخ پر پراخېدو وګڼلې او زیاته یې کړه چې د افغانستان صادرات قزاقستان ته نږدې درې برابره زیات شوي دي. ښاغلی سریک ژومانګرین وویل چې په دې سفر کې تخنیکي پلاوی ملتیا کوي او په افغانستان کې به د ریل پټلۍ، کانونو او مشترکو کمپنیو په برخه کې د پانګونې په اړه مفصلې تخنیکي خبرې وکړي. همدار ښاغلی ژومانګرین هیله څرګنده کړه چې دواړه لوري وتوانېږي د کابل استانې ترمنځ مستقیمې الوتنې پیل کړي. د قزاقستان د لومړي وزیر مرستیال وویل افغانستان ته د درې ورځني سفر په ترڅ کې به په کابل کې د افغانستان او قزاقستان ګډ سوداګریز نندارتون پرانیزي. د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر مولوي عمر خان متقی صاحب سره د افغانستان لپاره د روسیې فدراسیون د ولسمشر ځانګړي استازي ښاغلی زمیر کابلوف وکتل. په دې ناسته کې د افغانستان او روسیې ترمنځ پر دوه اړخیزو سیاسي او اقتصادي مسایلو په دوحه کې د ملګرو ملتونو په نوښت د افغانستان لپاره د ځانګړو استازو په ګډون د راتلونکي ناستې او پر سیمه ییزو مسایلو باندې خبرې اترې وشوې. په سر کې د بهرنیو چارو وزیر په سیمه ایزو او نړیوالو ناستو کې د روسیې له ملاتړي دریځ څخه قدردانی وکړه او د دواړو هیوادونو ترمنځ د سیاسي اړیکو او سوداګرۍ پر لا پیاوړتیا باندې ټینګار وکړ. متقی صاحب وویل چې د افغانستان اړیکې د سیمې له هیوادونو سره مخ پر غوړېدو دي او اوس مهال افغانستان د سیمې له نږدې ټولو هیوادونو سره فعال سفارتونه لري. د بهرنیو چارو وزیر روسیې سره د افغانستان اړیکې مهمې وبلل او ټینګار یې وکړ چې د افغانستان اوسني ځمکني واقعیتونه باید درک شي او اوس په افغانستان کې داسې شرایط نه دي واکمن چې د ملګرو ملتونو لخوا د کوم ځانګړي استازي اړتیا دي وي. متقی صاحب زیاته کړه چې د افغانستان حکومت د ملګرو ملتونو سره په خبرو بوخت دی. په دوحه کې د راتلونکي ناسې د اجنډا او ترکیب په اړه له کافي وضاحت وروسته به خپل دریځ څرګند کړي. د روسیې د ولسمشر ځانګړي استازي په خپل وار ټینګار وکړ چې هر ډول ناسته چې د افغانستان په اړه جوړیږي باید د افغان حکومت هوکړه پکې اخیستل شوې وي. ښاغلی زمیر کابلوف وویل د دوحې په راتلونکي ناسته کې مهمه ده چې ملګري ملتونه د افغانستان د حکومت توافق ولري. نوموړي دغه راز ټینګار وکړ چې د افغانستان د حکومت له هوکړې پرته دا لړۍ کومه پایله نشي لرلی. ده وویل د نړۍ دولتونو د تماس د څو اړخیزو میکانیزمونو پر ځای باید د افغانستان حکومت سره د دوه اړخیزو میکانیزمونو له لارې اړیکې وپالې. ښاغلی کابلوف ټینګار وکړ چې امریکا باید د افغانستان کنګل کړې شتمنۍ آزادې کړي او پر بانکي نظام یو اړخیز او غیر قانوني بندیزونه پای ته ورسوي او خپل مسؤلیتونه ترسره کړي. د روسیې ځانګړي استازي وویل چې دواړه هیوادونه باید لا زیات همغږي ولري. ښاغلی کابلوف هیله څرګنده کړه چې د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر د روان کال په اوږدو کې مسکو ته سفر وکړي. منكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما سپاس از لطفتان. سوال زیبای است. هنوز با کارهای زیادی نکردیم و اگر کنفرانسی دیگی بود باز میشه من نتایج کاری را در خدمت شما قرار بدهیم. مگر چیزی که مهم است
و اولویت داره او تعلیم، تحصیل و فراهم کردن زمینه کار برای خواهرها و مادرها و دخترای ما هستند. اینجا ما خواهرای خود دعوت نکردیم، فقط چند ژورنالیست لطف کرده به ابتکار خودشان آمده. این به خاطر که پس از این ما باید این دعایه را پیش ببریم و تلاش بکنیم، یعنی این وظیفه مردا هست، تنها وظیفه خواهرها نیست، که به خاطر بازگشایی مکاتب و بازگشایی پوانتون ها کار بکنیم و زمینه کار بر اینا فراهم بسازیم. در این راستا به شکل جدی و همه جانبه با مسئولین صحبت خواد کردیم و گفتمان به شکل معاصر و مدرنش ادامه خواد دادیم. دیگه سوال هست؟ تا جایی که ما تلاش کردیم و کار کردیم در عرصه های گوناگون، مسئولین وعده داده که زمینه گفتگو، تعامل، تفاهم فراهم میکنه و روی مسائل بر بنیاد اقتضاء متقابل اونا تصمیم خواهد گرفتن و همچنین در ابعاد بیرونی سازمان ها و نهادهای بین المللی که در افغانستان وجود داره اونا کمک های بشر دوستانه میکنه با افغانستان، خدمات طبی را عرضه میکنه. با اونا هم در اون مرحله صفری صحبت شده، اونا هم وعده مذاکره و گفتمان داده و هدف ما اینجا ای خواد بود که یک فضای سوء تفاهمی که بین حکومت و نهادهای بین المللی در درون افغانستان وجود داره ایر رفع کنیم و ایستا ایستا یک میکانیزم کاری و همکاری را ایجاد بکنیم. سلام خدمت شما آقای دکتر. سوال من در رابطه با این است که شما گفتید برخی از هدف این اتحادیه برحل مشکلات کشور و حتی برخی از بازیگران دنیا و افغانستان است. میشه در رابطه با این برم بکنید که آیا این اتحادیه ببینید نه، ما عرض کردیم این یک اتحادیه کاملا مستقل آزاد هست و یک اتحادیه ملی هست. فعلا شما اگر جهان ببینید دیگه جهان یک قطبی ما نداریم، ما فعلا جهان سی قطبی داریم و به سرعت سی قطبی شدن میره و سوی سی قطبی شدن میره. افغانستان معمولا کشور بیطرف بوده، بیطرفی خود حفظ میکنه. جغرافی افغانستان باید یک جغرافی اقتصاد محور باشه، جغرافی افغانستان یک جغرافی اتصال باشه و ما افغان ها فکر میکنیم علاقمند هستیم در بین بازیگران بزرگ دنیا توازن، بیلانس و بیطرفی را حفظ بکنیم. ما فعلا سه قدرتی در دنیا داریم یا سه بازیگر اساسی داریم که عبارت از چین، روسیه و امریکا هست. چین، روسیه به شکل فعال در جغرافی افغانستان حضور مشروع داره که قابل قدر و تقدیر هست. حضور امریکا و متحدینش با ای که در جغرافی افغانستان حضور نداره، در تخاصم قرار داره و رقابت ها داره با قدرت های باقی ماند و دو قدرت دیگری در مورد مسئله افغانستان، که این رقابت ها شکل نامشروع میگیره، ثبات کشور و ثبات منطقه را خدشدار میسازه و علاوتاً از سوی امریکا تحریم ها و فشارهای دیگری هم وضع شده. پس غایب بودن یک ابرقدرت در جغرافی افغانستان به نفع مردم افغانستان و حتی به نفع او ابرقدرت نیست. پس آرزوی ما این هست که بر بنیاد دیالوگ با امریکا و متحدینشان مشکلات و پرابلم هایی که وجود داره حل شوه و مثل دو ابرقدرت دیگه در افغانستان یک رقابت مشروع، متوازن و بر بنیاد بازی برد برد با افغانستان حضور داشته باشه.
همین جا هست که باز افغانستان به سوی صلح، ثبات دائمی و استراتژیک حرکت خواهد کرد. و تا زمانی تا در امی حالت اول در نقطه صفری صحبت های مقدماتی که صورت گرفته، پاسخهای مثبت دریافت شده. لید نیوز، جایگاه خبرهای متفاوت.